تاسو چې کله افغان حکومت سره د سولې تړون کوو، سرې کرښې مو وڅوي او آیا دا بشپړې سوي دي، تر سره سوي دي که نه؟ او طالبان په دې برخه کې تاسو نظر څه دی؟ طالبان باید په دې برخه کې څه ووایي؟ هغوی هم ځینې شرایط کې دي یا پرته له شرایطو راسي له افغان حکومت سره سوله وکړي؟ زه باید دا ووایم چې د سولې معاهده تقریبا لفظ او سطر ما په خپل لاس لیکل او زموږ ټول شرایط په هغې کې مراعت شوي. مراعت شوي؟ موږ غوښتل چې باید سوله وشي. دا ظروف او شرایط او وضعیت مو داسې وموندلو چې باید د سولې لار غوره کړو. شرایط داسې برابر شوي وو چې په جنګ کې یوازې افغانان وژل کېدل. دا جنګ نور د افغان ولس او زموږ د ملت او د هېواد په ګټه نه و. موږ غوښتل چې دا جنګ پای ته ورسوو او د سولې لار غوره کړو. غوښتل هم په هر صورت باید کابل کې وو. حضور مو په کابل کې تر سنگرونو ګټور دی. د همدې لپاره هم سوله وکړله. زیات مو همدې ته ارزښت نه ورکولو چې زموږ ټول شرایط په هماغه اوله ورځ او په معاهدې کې قبول شي. متاسفانه د معاهدې د بندونو په سلو کې 15 نوي نه دي عمله شوي. ګام کې د معاهدې مخالفت شوه. تر اوسه پورې لا زموږ ګڼ شمېر بندیان پاتې دي. په داسې حال کې چې معاهدې کې راغلي وو چې په دو میاشتو کې به دا ټول بندیان آزادېږي. خو دا د دوه کاله تېرېږي، لا تر اوسه پر ټول بندیان نه دي خوشي. دې ته ورته نور مسل په معاهده کې راغلي وو چې زموږ ټول وسلوال جنګیالي مجاهدین به په امنیتي ځواکونو کې مدغم کېږي. له موږ نه فهرستونه وغوښتل، د ځینو ولایتونو موږ هغه فهرستونه ورته ورکړل. مجاهد نوم یې، وسلې یې، د وسلې نوعیت یې، شماره یې، دا ټول ورته ورکړی شو. ولې یو فرد هم په امنیتي ځواکونو کې مدغم نه شو. همداراز موږ کوادر ملکي پرسونل دا باید په دولت کې مدغم شوي چې یو فرد هم له دې نه ورشي. او لا هم جنګیږي په ولایتونو کې دوی؟ نه، جنګ د هیزه فیصله دا وه چې جنګ متوقف. داسې راپورونه دي چې په بغلان ولایت کې اوس هم د خالد بن ولید په نوم ډله ده چې هغوي خپل ځان حزب اسلامي پورې منصوبوي. وایي چې د دې منصوب کې ګویا دوی ته تړاو لرو حزب اسلامي ته. البته هغوی جنګ کوي. تاسو نظر په دې اړه څه دی؟ همدارنګه په کونړ کې دروغ دی، هیڅ حقیقت نه لري. که تاسو غواړئ خالد بن ولید جبې ته به تاسو ولیږو، د غلو قمندان سره به مشوره وکړي، اوبه وګوري، مرکه به وکړي، وضعیت به وګوري. د حزب هیڅ مجاهد هم د حزب د فیصلې مخالفت نه دی کړی او د جنګ په جنګ کې برخه نه ده اخیستې او د جنګ په دوام باندې ټینګار هم دی کړی. ټولو معاهده منلې او د سولې لارې غوره کړې. په کونړ کې ویل کېږي چې په کونړ کې همدغه جنګیالي دي او له داعش سره یو ځای سوي دي. تاسو داسې معلومات څه لرئ؟ داسې څوک هم نشته. یو کس و، خو هغه هم داعش سره نه دی یو ځای شوی. د دولت په خلاف عملیات هم نه دي کړي. په هغه باندې د بی پیلوټه تیارې برید وشو، ورور یې په شهادت ورسېدو او ځینو عمدن او قصدن هغه دې ته مجبورولو چې د جنګ لار غوره کړي. که راته ووایئ چې په ټوله کې هغه وخت کې چې تاسو افغان حکومت سره د سولې تړون نه و لاسلیک کړی، څومره جنګیالي مو په افغانستان کې وو او څومره یې له تاسو سره راغلل؟ دونه ارزو کومه چې حزب اسلامي تر ټولو نورو ګوندونو زیات جنګیالي درلود. تر ټولو د شوروي ځواکونو په خلاف د مقاومت او جنګ په جریان کې حزب اسلامي د مقاومت د ملا تیر شاوخوا 80% مجاهدین د حزب اسلامي پورې مربوط. شمېرې معلوم وو چې څومره وه؟ ویلی شم چې په لکونو وو. دا ټول له تاسو سره راغلل سولې ته؟ انقلاب ټول ولس په دې کې برخه درلوده. د مهاجرینو نه تر نږدې 80% په حزب اسلامي پورې متحد و. 80% د رسمي ارقام له مخې، د پاکستان د کمیشنري د مهاجرینو د کمیشنري د ارقامو له مخې، د مهاجرینو دومره لوی شمېر په حزب اسلامي پورې مربوط و او همدا شمېر مجاهدین هم حزب اسلامي پورې مربوط و. دې ټولو وسله په ځمکه ایښېده او له جنګ نه یې لاس اخیستې، د سولې له بهیر سره یو ځای شوي. هیله مو دا وه چې دا ټول به د امنیتي ځواکونو کې تنظیم شي. څوک چې غواړي هغه به له خپلو وسلو سره امنیتي ځواکونو کې مدغم شي. متاسفانه چې دا کار ونه شو. سالدې ستاسو یادونه وکړه چې له افغان حکومت سره مو کله چې د سولې تړون وکړ، لا هم 95% هغه شرایط نه دي عملي سوي دي. تاسو خپله څومره په سوله کې ګټه وکړه او پیغام مو طالبانو ته څه دی؟ همدا چې زه نن کابل کې یم، همدا کافي ده.
دا چې نن ستاسو سره زه مرکه کوم او دا زما غږ به ټول ولس ته رسېږي زه همدا کافي کوم. زه په خپل حضور کابل کې قانع او راضي یم که زما له سولې نه ټوله لاسته راوړنه فقط همدا وي زه دا کافي کوم. خپلو نورو موخو ته به له نورو لارو نه د رسېدلو هڅه کوم او مطمئن یم چې رسېږم. که زما بندیان تر اوسه پورې خوشې نه شو زه باور لرم څو میاشتې وروسته به خوشې کېږي، په ډېر درناوي سره به خوشې کېږي.